د امریکا په مریلند ایالت په هانتون کې چړونکو داسې نوې ټکنالوژي جوړه کړې چې کولای شي د مجازي عینکو په واسطه د موسیقي کنسرت وګوري. دغه ټکنالوژي موسیقي او 360 درجه عکسونه سره یوځای کړي دي. لیدونکي کولای شي ټول شیان وګوري او واوري او د سر په خوراولو سره تغیرات هم وګوري. Right now, attending of opera is limited. د اپرا ځای ته پکتو سره د اپرا لیدل یو څه محدود دي. څومره یې باید او کله ضروري؟ یو له لوی ستونزو چې ما غوښتل پرې خبرې وکړم چې آیا موږ کولای سو چې اپرا د یوې خورا نږدې توضیحي او اصلي او ژوندۍ اپرا په توګه خلکو ته واورو. د کلاسیک موسیقي او ټکنالوژي یو ځای کول کېدای شي طبیعي نه وي، خو د موسیقي د پروفیسر ایرینا مورسیانو په څیر هنرمندان ته دا یو نوې نړۍ ده. The concept of performing outside. په سر خلاص دي کې د پروګرام تر سره کول مفکوره چې د پیازو لا ټانګو پروګرام پکې تر سره شو یو ناممکن کارو، ځکه غږ په سمه توګه نه راتلو، خو ما خپل ځان د خلکو ګلونو ترمنځ پیدا کړ. دا چې خکار وکړي چېډونکو باید دا نمایش په وی ځانګړي سیدو کې حساب کړي چې خ غاګ ولري بیا دوی په ملي اربیتوم او نیویارک کادرال کې حساب کړي. لټولو سخت کار دا و چې هنرمند د سب ځای له صحنې شاو سره ونخلو، ځکه له دوه مختلفو ځایونو څخه ثبت کېدو. چاپیریال ډیر ستونزمن و چې عمق، روښنایي او نورې ټولې برخې سره یو شان کړو. څېړونکي وایي چې دا د کار پیل دی. د تورته پروژه د طبي برخې محصولینو ته هم اجازه ورکړي سخت عملیات ترسره کړي او پولیس به هم د کار پر مهال له دغه شان وضعیت سره مخ شي. څېړونکي په دې باور دي چې امکانات یوازې زموږ تر تصوره محدود دي. وحید الله فیضی، د امریکا غږ تلویزیون، واشنگتن.